دمل د نور برخو په شان چترال هم د پاکستان تحریک انصاف غړي د قابلیت په شکل کې اسلام آباد ته روان شول. دا قافله به د عمران خان په کال راوختل شوې لانګ مارچ ګډون کوي. د پی ټی آی ګوند غړي پولو ګراوند کې راجمع شول. په دې مهال د وزیر اعلی خیبر پختونخوا په اقلیتي چارو معاملې خصوصي وزیر زاده کې لاش او پخوانی صدر عبداللطیف د خپلو خیراتو څرګندونه هم وکړه. دوی وایي چې دا لانګ مارچ نه بلکې آزادي مارچ دی. عبداللطیف وایي چې موږ امپورټډ حکومت په هیڅ صورت نه منو. دا غواړو چې اوس ایمیډیټلی فوراً دا اسمبلی ډیزالو کړی شي او نوې الیکشن دی وشي او قوم ته دا اختیار ورکړی شي چې څوک هغه خپل نمائندگان ټاکل غواړي. وزیر زده کې لاش وایي چې تر څو پورې خان صاحب حکم نوی کړي نو دوی به خپل احتجاج جاری ساتي تر هغه وخت پورې چې امپورټډ حکومت ختم کړي. جب تک عمران خان صاحب ہمیں نہ کہے ہم وہاں پہ رہیں گے اور ہر قربانی دینے کے لیے تیار ہے اور انشاءاللہ چترال کے جو لوگ ہیں خان صاحب کے فرنٹ لائن پہ ہوں گے. دا قبیلہ چ پشلگونو گاڑو شامل ہوا دا وزیر زادہ کی لاش عبداللطیف پہ قیادت کی پرلگون نہ روانہ شوا. دی شاہی بازار باندی تلو نپاس بائی پاس روڈ بانی ہم دا خپل طاقت سرگندوانا اکڑا. دی پہ لارہ دا بوٹر حکومت خلاب نارے ہم وخلے. نو متحب تحصیل چرمین شازد آمون رحمان ہم دی قافلہ کی شاملو. دا پی ٹی آئی دا قافلہ جغورنا اسلام آباد تروانہ شوا. چرت بچی دوی دا نور قافلو سرایا یوزے پر 15 مئی لانگ مارچ کی گڑھن کبھی. غلام فاروقی آزاد ٹی وی چترال.